اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید ساتم چې ټول به روغ جوړ یې. نننۍ خپرونه مې د فیسبوک حوالې سره راوړې ده او خاص کر دا د ینګ جنریشن او د مسافرونو لپاره ده چې کوم خلک د فیسبوک ډېر زیات یوز کوي او دوی د دې خبرې نه دي خبر چې آیا موږ په فیسبوک باندې پیسې هم ګټلی شو یا په فیسبوک باندې خپل یو پروډکټ یو څه څیز شو دا هم خرڅولی شو. د دې حوالې سره ټوټل ډیټیل شیر کوم چې آیا موږ به د فیسبوک نه پیسې څنګه ګټو، خپل یو څیز یو پروډکټ به یا موږ څه پروډکټ واخلو دا موږ خرڅول غواړو ایز ا دکان، لکه څنګه چې په فزیکلی موږ وګورو یو ښار کې یو دکان موږ کولاوو، په هغې کې څه پروډکټ راوړو، که هغه د کاسمیټکس حوالې سره دی، که هغه د شوز حوالې سره دی، د کلاث حوالې سره دی، یا بل قسم مټیریل دی د موبایل اکسیسریز حوالې سره دی. دا پروډکټ چې موږ خرڅوو نو موږ یو سپیسیفکس مارکیټ کې خپل دکان کولاوو، په هغې کې دا څیز خرڅوو. نو دغه شان تاسو یو خپل دکان، زه به ورته یو دکان ویم چې دا تاسو په فیسبوک باندې هم کولاولی شئ، هلته خپل څیز خرڅولی شئ. اوس دا څیز به څنګه خرڅوو؟ د دې انتهایي اسانه طریقه ده. لکه بالکل زه به دا ووایم چې انسان 3-4 هاورز موبایل له ورکوي فیسبوک لکه نه، نو زه وایم چې دې فیسبوک دې دکان ته دی 2 هاور 1 هاور ورکوي که نه، نو انشاءالله زه د فزیکل په لحاظ باندې به دته ډېره زیاته منافع کېږي. اوس څنګه به کېږي طریقه را سره ټوله شیر کومه. تاسو په سوچ وکړئ که نه، موږ یو ویډیو په دې فیسبوک باندې ګورو یا په یوټیوب باندې یو ویډیو ګورو، نو دې په دې منځ کې د 8 سیکنډ 7 سیکنډ 5 سیکنډ 10 سیکنډ د دې دپاره یو ایډ راځي چې په هغه ایډ کې یا تا ته د ګاړو حوالې سره یو ایډ شو کېږي، یا د یو کاسمیټکس یو پروډکټ د هغې حوالې سره تا ته یو ایډ شو کېږي چې یاره تاسو داسې اخیستل غواړئ، خپل یو ایډورټایزمنټ کوي، خپل یو پروموشن دی یو څیز کوي. همدغه شان به تاسو ځان ته یو پروډکټ وګورئ چې تاسو ته د هغې پروډکټ حوالې سره ټوټل ډیټیل وي چې دا پروډکټ موږ څنګه استعمالوو، د دې پروډکټ څه خاصیت دی، د دې پروډکټ ضرورت څه دی. داسې پروډکټ به وګورئ چې هغه نیډي وي ډېر زیات. بل یا فیشنیبل یو پروډکټ تاسو وګورئ، نن سبا د فیشن پروډکټ ډېر زیات سیل آوټ کېږي. داسې یو پروډکټ به وګورئ. نو دا چې تاسو په فیسبوک خرڅوئ دا به څنګه خرڅوئ اوس ګورئ. په فیسبوک باندې به ځان ته یو پیج جوړ کړئ په هر نیم باندې، هغه ایز میټر نه کوي چې کوم قسم پیج تاسو جوړوئ، یو پیج ځان ته جوړ کړئ. هغه پیج لکه تاسو د فرنټ دا پیج وینئ که نه، دا یو فیسبوک پیج جوړ شوی دی. دې پیج ته به تاسو د دغې پروډکټ کوم پروډکټ چې تاسو ځان له سلیکټ کړی دی دا پروډکټ به د دې به یو فوټوګرافي وکړئ یا یو پکچر د دې په ګوګل کې موجود دي، اکثر د هر یو پروډکټ پکچر موجود دي، یا د خپل پروډکټ تاسو واز د هغې نه فوټوګرافي وکړئ یا د ویډیو وکړئ، ستاسو مرضي ده. دغه ویډیو یا دغه پکچر تاسو پیج ته وخېږوئ. کله چې تاسو دا د پیج نه اپلوډ کړئ نو دې ته لاندې یو آپشن راځي بوسټ. تاسو زما په دې موبایل په دې سکرین باندې وینئ نو د پیج ته لاندې راغلی دی بوسټ. کله چې تاسو دا آپشن ووهئ نو تاسو ته به هلته وایي چې یاره تاسو دا پروډکټ یو ایډورټایزمنټ پرې رن کوئ. ایډورټایزمنټ موږ د څه لپاره رن کوو چې دا پروډکټ موږ په پوره پاکستان یا په هر ملک کې موږ د دې ایډورټایزمنټ کوو چې دا موږ هلته خرڅ کړو. زه به خاص کر پاکستان ویم که نه، که تاسو پاکستان په ټوټل پاکستان کې خرڅوئ یا په مخصوص سیټیز کې خرڅوئ نو د هغې دپاره به تاسو د دې پروموشن کوئ. هغه پروموشن په څه حساب وي؟ په ډیلی حساب سره د 300 نه والا تر آنورډ د 2000-3000 تاسو په هغې باندې لګولی شئ، خو زیاتتر بس 500-600 روپۍ پر ډے هم لګوي په دې پروډکټ باندې. صحیح ده؟ نو داسې پروډکټ به ځان ته وګورئ، صحیح ده، چې په هغې کې تاسو ته منافع ښه د دغه مطابق پاتې کېږي ښه ډېره. ټیک ده؟ او بیا به تاسو دغه کار وکړئ چې دغه پیج ته به اپلوډ کړئ. د دغې پیج نه به تاسو څه وکړئ؟ بوسټینګ وکړئ. چې بوسټینګ موږ کله وکړو نو دا په ټوټل پاکستان کې ستاسو سره خلکو ته شروع کېږي. څنګه چې تاسو ویډیو ګورئ په هغې کې منځ مخې ته ستاسو ته یو ایډورټایزمنټ راشي، داسې به ستاسو دا ایډ چې دی خلکو ته شروع کېږي. نو کله چې تاسو په دې پیج کې لاندې بیني کې وټساپ ورکړی دی په دې ګوټ کې، دغه شان به تاسو د خپل پیج سره وټساپ کنیکټ کړئ
او د دې پوسټ چې کوم تاسو کوئ دې کې تاسو ته اپشن راځي نو دا هغه اپشن سره هم تاسو په واتس اپ کنیکټ کړئ نو بیا چې کله دا پیج چاته شو کیږي یا تاسو دا پوسټ چاته شو کیږي نو هغه چې کله دا سیزنی دا خوښ شي او دا فراډ خو زاغستل غواړم نو لاندې به تاسو د پوسټ سره واتس اپ راغلی دا واتس اپ باندې هغه تاسو سره رابطه کوي کله چې هغه تاسو سره په دې واتس اپ باندې رابطه کوي نو ستاسو به ستاسو د پروډکټ حواله سره ستاسو انفارمیشن چې دا پروډکټ ماته پکار دی پرایس دی څه دی څه خاصیت دی څه کار دی अब ورته ټوټل ته په دې واتس اپ په دې چیټ کې به سره ته چیټ کې او دا ورته وایي نو دا به تاسو ډیلی حساب سره میسج راځي روزانه چې څومره ډیر تاسو باندې انویسټمنټ کوئ دومره تاسو ته میسجز او هغه کلاینټ به تاسو ته راځي نو تاسو به دا سره خپل ډیل کنفرم کوي بیا به تاسو دا چې کله هغه دا پروډکټ واغستلو او هغه ته کنفرمیشن میلاو شو نو بیا به دا پروډکټ هغه ته څنګه لګي د پاکستان خبرو کوم ته به دا څنګه لګي نو زموږ سره زیات تر ډیر طریقې دي لګرو نو دا دوه درې چې کومې دي دا ډېر کامن دي TCS دی لیوفرډ دی او پاکستان پوسټ دی په دې درې طریقو باندې موږ یو ډیلیوري یو ځای ته لېږلی شو په نیکسټ ویډیو کې به زه ستاسو سره دا شیر کوم چې آیا موږ به په TCS باندې خپل سیس څنګه لیږو د هغې لپاره کوم څه ایزي طریقه کار دی یا لیوفرډ دی یا پاکستان پوسټ دی د دې حوالې سره به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې زه تاسو سره ډسکس کوم چې کومه طریقه تاسو ته اسانه ده او په کومه طریقه باندې لېږلی کېږي خو تر د نن ورځې پورې صرف دا تاسو به دې باندې ټرای وکړئ چې یار زه فیسبوک 3-4 هاور پر ډے استعمالوم یا دې نه زیات استعمالوم نو آیا زه ولې د دې نه پیسې ولې نه ګټم بیا خاص کر مسافرونه که نه ټول اوس په دیرو کې د بېروزګاري د نن سبا ډېره زیاته په دیرو کې ناست وي که نه نو د هغو دپاره زه وایم چې ښه اپرچونټي ده د هغو دپاره هم زه یو سپیشل ویډیو کوم چې په سعودي عرب کې یا په دوبۍ کې دیو خپل پروډکټ په فیسبوک څنګه سیل کولی شي هغه مارکیټ باندې به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې زه تاسو سره هغه مارکیټ ډسکس کوم او ورسره به د پاکستان چې کوم په TCS لیوفرډ یا پوسټ آفیس باندې تاسو پروډکټ څنګه بیا کلاینټ ته لیږلی شئ تر بلې ویډیو پورې د الله په امان السلام علیکم